قرمان صاحب که چیرته په دې باندې باس شوی وی چې طالبان د دې لپاره چې سولې خبر لپاره حاضر شي یا د خبرې مخ ته ولاړ شي نو دوه ولایتونه په دې شکل باندې وی چې طالبان هلته آزادانه توګه باندې تګ راتګ وکړي عملی ور باندې ونیشي لومړی شافر جان تاسو ته د میز ګرانو محترمو میلمنو ته لیدونکو ټولو ته خپل نیکی هیلې او سلامونه وړاندې کوم دا د خبرو اول ارواز ده طالب اصلا څوک دی چا منځته راوړی څوک روډۍ ورکوي ما تا پر دې لس ځلې بحث کړی اوس خو دلته ډېرو خلکو ته ګوتې نیول کېږي چې څوک دی یا څوک ډوډۍ ورکوي یا بابا دا ښه دی بله ورځ موږ بحث درلودی د ذبیح الله مجاهد په ټلیفون کې زه په شمشاد تلویزیون کې وم ویل موږ د امریکایانو سره مستقیمې خبرې کوو ما خو کوایه دی ورسره ناست یې نو ته په لو پی آر ټي کې ناست یې قطر لو پی آر ټي د هغه سیمه رهبري کوي زه په دولمبر پی آر ټي کې ناست یم باګرام چې هغه دا منطقه رهبري کوي نو خو دی خپلې خبرې کوه ورسره نو تا ته چې دی ویزه درکوي مسکو ته دې لېږي چین ته دې لېږي د قطره سه دا ویزه درته چا ورکوه قطر د کم باغ مولوی د چې خپل پر سر خلکو ته ویزې ورکړي هلته دې زما لشکرې قطر څه شي دی دا معنا نه لري انډیواله عسکري وه عسکري دي ما ورته بارها د پیپر دې بحث کړی موږ ور مکوه ملاجان ته به زموږ درې مرولې ادرس دې ورکړی سور برېت دې او سور په ما کې چاړه دې په ما کې یخه کړې ده موږ مجاهدینو هم دا ډرامه سره په مخ کې اچولې نه کښېنم اخري په کایاوې ختمې نشي نه کښېنم اخر چې د بابا وظیفه ختمه شوه سویچ ګول شو زه به مجاهدین څنګه آرام سره ناست یو نه دی بحث کوي نه زه بحث کوم دغه سې به منارې کې ملام لاجان ته به زموږ درېیم ورور یې په قرآن راسې مه کوه قرباني سم چې زموږ لاس دې مات کړی خپل دې مات کړی سر یې وخت دی مه کوه خلک مه غولوئ خلک په دې پوهېږي چې ته څوک زه څوک هغه بل څوک تاسو فکر کوئ چې دغه خبرې یو غولونکي خبرې دي دا ټول غولول دا ټول پکت خلک غولوي پس هر څه در مخه ډیزاین دی پروګرام دی پروګرام به څه وي دا ډول راځه زه به دې اوس پروګرام در ته تشریح خلکو تاسو ډیری خرابې خاطر روانه زه خپل مسولیت دې ملت برابر نه پکوم موږ هر ورځ بدترې خاطر روان نه بهترې خاطر زه د یو افغان مسلمان په صفت باندې زما سره دلایل مسته او زه ډیر قوي دلایل دا دي چې مش بتر خواته راوای بتر چشته هغه څنګه زه درته بتر چشته وای د افریقای ملکونه خورا ډیر ثروتمن ملکونه دي د دنیا قوی ترین ذخایر د الماس په افریقا کې دي فلا نفت ولې ولاسه غریب ترین انسانان دي څنګه کړی دي حکومت په منامو ورته جوړ کړی دي په مرکز کې د مملکت سیمې زما وستا و د دوه د پلاس کې هر کمپنی هر داړمار هر څوک چار چار اوستې دي په سیمه کې حالت د هغه سره په کنټراکټ کې کړي اوبالا د دې سیمه کې چې څه دي هغه دوری چلی ابلې دوری وړي ابلې دوری وړي ابلې دوری وړي دغه خلکو چې په تی د سلويش خاله سره مې گزاري وکړه د مفتي بیمندو کې خورماوي چې په تی ووهاله الته په پاکستان کې دلته د مفتي ته مفته ډوډۍ اورور ته ورور ته نور کې پر بل دې دوره د مهربانه شکر اغلی دي چې بیمندو کې خورماوي به تا ته راوړي تا ته به درکې او بیا به ستاسو پښتنه نه کې قربان مزم تاسو به په یو کور کې ما او تا پر دغه میزونو په خپل تلویزیون کې تاسو سره ما د کرزي صاحب اخیری ورځې وي ما تاسو سره بارها د پیپر دی باس کړو ما ویل پروګرام روان دي چې په کابل کې وړي زی حکومت حاکم کی دا به قرار قرار مثلا مخالفین دې رسیم ونسی حتی په اصطلاح باندې د یو حکومت پر ځای به څو حکومت ظهور وکړي حتی د کابل حکومت به د کابل پر چاپیریال هم درست کنټرول نه لري دلته و پردی ته اسانه کیږي چې څنګه د دې خړو وبو سره فعلاً هغه وضعیت ته روان است بالکل روان است بالکل ته به د مزدور پر ول کې ځان چمتو کوي په د پاکستان کې نه دي د پاکستان ملت یې دومره وټکاوي وټکاوي دی انګریزانو چې وخت چې دوی ته ملک ور جوړ کړي خلک دومره وجو در بدر و چې دا د ریل پر پټلۍ باندې دروسه پورې چنو کری پیدا کی چوکیداری پیدا کی نو مورې په کلی کې ډوډۍ کړي وای زوی می پر پخانو کړي ولګیږي تاسو هم در هغه ساعته مو ټک ولاس وی ټک ول نور مو ټکی دا د طالبانو سره د خبرو سناریو به وسوي دا ټول خبرې دا ما په کډ خل اول کې دی واغه هیڅ فرق نشته طالبان را ولي حکومت کې شاملې حکومت کې نه شاملې درته بل حکومت داسته مو دا قرار نهسته په خپل ساکي خپل ډبري بم خرڅوم سنگ روخان باندې المند رواني کورمټ په دغزنی رواني
تلا بودی دغدغه سرایانی اما خون اومال دی روان دی پس زبیدوری ولی ما بل بیدوری ولی دپس خاص سرای بنی دپشتنی سرای بنی سرعت بنی کنترل بنی ما و تاب پخپل ما به اینکی میدام میداد جنگم سرکو تاب ما لاله زبتا لاله و پس لابا این در طول لوب نخداگه تلی با این دوستی آمریکایی و نوزی کدی دلته نو ورسره ناس دغه ستر بریت دوی سره یو ځای نه و ناس نو خو بیره دیوار کې ودی ملت ته جواب شته څومره انسانان په دې نامه مړه کړل چې زه د ستر بریت سره جهاد کوم و دغه قطر کې دی دا ډېر وخت الوی لوی خوریان د غوښو چا ورته ایښول ما ورته ایښول تاسو په فیسبوک کې لیدلی دغه ملایان چې برا ګرځېدلي دغه پسونه یې ورته ایښي په دغه قطر کې دا ما ورته ورکول دا پسونه که دغه هلته د قطر خاوند ورکول خو د قطر اصلي خاوند دغه غوښې په ویلغوښې خو مفتې نه وې چې دی ویلې غوښې وه ملا جانه ولې غوښې وه د مور شیدې دي سه ما وژنه غوښې وه په قطر کې رښتیا دي د اسلام لپاره خدمت وکړ د افغانستان حکومت به د امریکا دغه غوښتنې چې دلته د حاکمیت په خلاف وي یا د دې اساسي قانون په خلاف وي واقعا مخ ته ودرېږي وې نه مني توان پکې شته سخت ډېرې ډلې و ډېر خلک د رښتیا میدان ته درېږي هر څه چې ویلي وو که حکومت لوړه کړې وه چې زه په دغه قرآن قسم کوم چې لویش لویش به د وطنه دفاع کوم کدی نن پرېږدي او راځي د ده قسم دی د خپل قسم جواب دی ورکي چې تا خو لوړه کړې وه چې زه لویش لویش د وطنه دفاع کوم نو نن کلی یا ښار یا وطن یا سرحد یا همدا اوس هم ویل کېږي چې متر نه خبره تېره ده لویش څه کوي خبره به دې کېده دی به هم جواب ورکوي بله دی به هم جواب ورکوي ملایان هم غلط لوبېږي طالبان غلط لوبېږي طالبانو ته خواست کوم خواست ورته کوم چې د خپل وطن د راتلونکي سره لوبې مه کوئ تاریخ به در باندې هغه د بطلان خطه وکاږي افغانانو در باندې نارې کې چې راس اسلامي مملکتو در باندې نارې کې چې راس خپلو علماو در باندې نارې کې چې راس لڅې پښې وو پټه خوله انسانان راووتل سرونه یې سرتور کړل چې مه کوه خدای ته وګوره ټولو ته دې وویل چې دا د امریکا پروژې دي او په خپله چې په قطر کې دا دومره غوري د غوښو وې دا د چا پروژه ده دا ستا غوښې دي دا دې د لوګره وړي دي که د هلمنده وړي دي چې هلته یې وایې دا غوښې د چا دي قربان دې سم ولې د خدای د کاره نه بیرېږې څو عمر به دې پاتې او مسلمان یې عقیده لرې بل دا زما په کور کې دا شاشون چې هره ورځ په پرچاکلیوټو سره جنګ دلته راټول شورا ده دلته راټول اطلاب ده دې باندې ولې نه راټولېږې قربانو ولې غلی ولی غلی ولی سر نه پورته کوي چې پر چاکلیټو پرنځمو سره جنګ دی ډلې ډلې کېږي ګروپ ګروپ کېږي چاکلیټ لږ سوي دي دلته ولې نه راټولېږي چې د وطن د سرنوشت مسله دې مطرح ده څه رقم راټول شي او څه باندې بحث وکړي باید خلک څه وایې ولاړ دې سي د سربیتو سره دې وژغېږي سربیت یې څه وایې کومه لوبه دې روان ده هر څه تصادفي نه دي بلا مواد سوال ما کول چې حکومت او زموږ سیاسیونو کې دا توان شته یا دا جرأت دوی لري چې امریکایانو سره مخامخ خبرې وکړي که نه لري نو بیا دې د خپل ملت ته په اصطلاح باندې اوتې بوتې هم پرېږدي که افغانان دي مسلمانان دي در سره پرې کته وایم که حکومت دی که طالب دی که چاکلیټ خوره چې چاکلیټ پر کم شوي دا سیاسیونو په نامه دا خلک دي درست ورته وایم که وطن در باندې ګران را رواني پیش تصادفي نه دي امریکا منظم د خپل ملګرو سره پر منظم پروګرام باندې راغلي پر منظم پروګرام باندې کار روان دی نه دلته ستړي سوي ده د جنگ نه دا جنگ تصادفي جنگ او دا جنگ یو تجارتي یو بزنسي جنگ دی دا اوس ته پوهېږي چې ستاسو په جنگ کې د څومره لوی دنیا ګټي دي د څومره دنیا پیسې په دې جنگ باندې د دې ځای سره روانې دي ما پتر څه بشاره وکړم چې امریکایان هم په دې جنگ کې نور ستړي شي په یو ډول باندې غواړي چې پاتې شي ستړي کیږي څه چې سړي هم رسوي دي تو پر خو ما و تا یو بل ته سره کش کړی دي زه و ته په اصطلاح چې دی وای ما دوغه نه مردار کړ زه هم دوم د ما دوغه نه مردار کړ خو زه غلاړم په 15 ورځې مخکې لمن ته مثال د پرارو د صدر میوند پوری زر نه پر پاته ورځې کې مړسول هلته خو ما امریکایي نه دی لیدلی چې مړ سوی دي هلته خو ما فرانسوی نه دی لیدلی هلته خو ما روسۍ نه دی لیدلی هلته خو موږ مړه سوي یو نو دلته مرګ څوک چاته دی او شابر جانه مرګ خو موږ ته رامخکې دی زه په خپلو ټولو طرفونو باندې خصوصا مخالفینو ته وایم چې غلط ولوبیا داست ټول انسانان چې مو وژل دي قتل مو کړی دی د الله په حضور کې به تاسو جواب ورکوئ نن ولاړې د حرام شریف په ژغ در باندې وسو د حرام شریف د منځ ژغ در باندې وسو چې مکه و جنگ دی پیت نه دی هغه ته دی ول چې د امریکایي پروژه ده
او په لوی پیارچې کې ناستې بریتونه دي په پله ورسره غوړ کړي دي غوښې دي و مخ ته پرتې دي دا بیا اسلامي پروژه راته تاییده نه یې سي راته تاییدولی ورجې یې ویل وې شم ځکې ته تاریخ به تاریخ در باندې په اصطلاح باندې هغه څه نوشته کي او په زمن کې به د الله حضور کې به تب جواب ورکوي او په کور کې دننه دا د لیډر په نامه د رابر په نامه چې څوک دي که یوې دي کې دپارتاسو دغه توان نه وینئ په سیاسینو یا حکومت کې چې د خپل هیواد پلي ګټو لپاره امریکایانو سره جدي خبرې وکړي کوای چې پر اندک یوه چوکۍ د دغه نه زورونه دي سره چې نه دي پرېږدم اسمان پر مځکه شوکوم مځکه پر اسمان شوکوم دا دیوال د دې دیواله وم دا دیوال د دې دیواله وم دلته د نن د وطن د موضوع د سرنوشت موضوع ده نور خلک په نورو ملکونو کې ناستې ستا پر سرنوشت باندې تصمیمونه نیسي ته چیرې رهبر صاحب ته چیرې سیاسي لیډره ته چیرې مشره ته چیرې کشره خو نن راسه غږ وکړه چې راټول سه یو افغانانو تر ننه که نه پوهېدلو نور خو باید پوسو دا څه روان دي دا په ما باندې څه کېږي آیا دا جنګ د مدیریت وړ نه دی آیا د دې جنګ د مدیریت مرکز نه دی معلوم آیا د دې جنګ د تمویل مرجع نه ده معلومه لکه پروردګار چې معلوم دی ټولې خبرې معلومې دي ولې ټول ځانونه د داستانې چپ په کوڅه کې وي خو پر ایمان باندې ډبره ږدي په اصطلاح باندې د هغه ژوند ورته ګران دی راسی دا د زلالت ژوند دی ورکسی سوله که ما ته په دغه شي ډول په لاس راځي زه دې سوله کې مرګ ته ترجیح ورکوم چې زما وطن د لاسه ځي زما ټول د 5000 کاله تاریخ تر سوال لاندې ځي زما ټول هستو نیست تر سوال لاندې ځي زه دا سوله بیخي چې مرګ یو ساعت بعد دی خدای ما په هغه ور کې وسوځي چې هیڅ فکر خراجو راټول سي افغانانو که رښتیا دي په وطن خو به دیږي او که ته زه نه به پوهېږم نو ته خدای ته به څه وایې څو ورځې به دا زموږ د مشرانو د ژوند پاتې تاته وایم تاته وایم په بندګي لاسته راته ووایه چې دا د دوی عمرونه و دا د دوی شان چې وسنجې څو څو کاله عمر بیا پاتې قرآن ته وګورئ خدای ته وګورئ لمونځ کوئ اودس کوئ دغه نه وینئ چې دا ستاسې پر راتلونکي سرنوشت باندې څه تصامیم روان دي اووه میاشتې مخکې یو ډېر عادي سړی راته رالی قومي مشر راته رالی زما دفتر ته ما ته ویل کارمان صاحب په دغه شارینو کې یو دفتر دی ول زه یې دعوت کړم ول پر پروسه کار کوي هلمند کندهار غزنی دا سیمې طالبانو ته تسلیموي مال څنګه یې ورته تسلیموي ول امریکایان به یي اردو به راټوله کړي اردو به یي ولې نورې سیمې به د طالبانو سره په لاس کې ما ورته ویل ټوکې کوي دا د کلي په څه رقم دفتر و شار نه وکړي معلومات وکړه ته په خدای باور وکړه اووه میاشتې کېږي اووه میاشتې کېږي دغه سړی خپل ورغوښتی او دا سړی ډېر یو بېسواده یو قومي مشر دی چې رالی ما ته یې دا کیسه وکړل ما تکان وخوړی او زما زړه ته هم نه لوېدل دا چې مې نن دا خبرې زپرون د وړ به ورځ سبا اورېدل د هغه سپین ږیرې خبره مې یاد ته راغله چې اووی دا څومره اوږدې پروسې دي چې راروان دي مننه کوم انډیواله دا وړمه ورځ یو چا د جلال آباد ته ټلیفون راته وکړي ول کارمان صاحب د کشمیري مجاهدینو په نامه باندې کنړ او جلال آباد لالپوري او ګوشتې ته دوه سوه نفر را ورسېدل ځای پر ځای شول نور هم را روان دي خلکو ستاسې دپاره خورا خطرناکې توطیې دي زه پر ټولو طرفونو غږ کوم هم پر مسله مخالفینو غږ کوم اما دا ویل کېږي چې یو خوب دی نه دی خوب نه دی خوب ګوره څه جواب به ورکې څه جواب به ورکې او طالبه چې نن د پرا پر سړک باندې څلوېښت نفره زخمیان کړل پنځلس یې مړه کړه په میندې والوځول څنګه به جواب ورکې په اصطلاح باندې دغه زموږ اپوزیسیون یا لیډران چې دلته په داخل کې پر چاکلیټو سره جنګ یو بل ته شکنځل سره کوي ولې نه راټولېږي خو نن راټول څه راسه که رښتیا وطن در باندې ګران دیبدر صاحب ویل چې دا مسله یو خوب دی او که په پوهېږي نه او که خوب دی نو پر پروردګار غږ کوم چې خدایه خدایه دا د خوب وړي انسانانو باندې هغه قهر نازل که ستا د قهرونو د څخه هغه قهر نازل که چې ټول در مځکه لاندې شي چې دا سریال